أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين استاسو قرباني مسبحان تاسو قرئ چمکني ٹی وی دا الیکشن هلی زلی شروع کی دن کی دی امون سر موجود دی دا اف ڈی اف مرکزی رہنما کرنل ریٹائر ریاض احمد خان صاحب دینا بعد دی دا پارٹی چکم تیاریاں نی دی دا غی بارہ کے بعد وقت نے کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. هلی زلی دا الیکشن شروع کی دن کی دی ستاسو د پارٹی د الیکشن د پالا ست تیار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زون خو نیو بیبی بون پارٹی دا او الحمدلله ډیر سپیډ کی مخ کرا او په پنجاب کې ډیر زیات دی کورونه چالو کړی دی په کې بکی کې هم په مردان کې او په ملکن کی چترال کی اورگزئی کی او پیښور کی چکم دی زما دا کوم علاقہ چکم دی په دې کې زور روړ دی د نېشنل اسمبلی پښپګه تو سیټونو باندې موږ ډېر زیات ضرورت دی کې بکی کې او صبح داسې صبح اسمبلی چې سیټونو سره موږ لیکنو چې دو تین کې زره ورک نو 15 20 سیټونو باندې موږ ډېر زیات ضرور ان شاء الله روړې دي. خو لکیلی ان لکیلی فورچونټلی ان فورچونټلی چې کوم دی د کې بکی اسمبلی چې کوم دی دا ماته شو او تحلیل شو او دا چې کوم دی دا کوم حکومت چې دا الیکټډ سلیکټډ دا ټول چې کوم دی ټول فارغ شول اوس چې دا فارغ شول په دې باندې چې کوم دی موږ دا ایکسپیکټ کولې نه چې یاره دا اسمبلی به دومره زر مات شي اوس چې کوم دی اوس ګورو چې زمونږ مرکزی رهنماګان په دې باندې کینی موږ ټول او اسلام آباد کې زمونږ میټینګ ان شاء الله تعالی نیکسټ ویک دی د صوبائی اسمبلی چې کوم پنجاب والا دی او کوم کې پی کے والا دی په دې باندې به موږ ان شاء الله تعالی له عمل اختیارو ولې چې بیا د نېشنل اسمبلی کې دینه جدا شو الیکشن جدا شو اچھا ما دا نخ کار شي جدا بشي او دا بتول یوزي شي او الیکشن به کوم دا پرلونګ شي تر الیکشن پورې د اسمبلی یعنی دا پاس دل نه د کوم دی د کنټینیوټی چې کوم دا د بوریو کوم چې کوم دا به کوم دی کنټینیوټی شي دا ترای پورې او خیری بیا به الیکشن یوزي وي او کنه بیا بیل بیل شو او داسې سچویشن جوړ شو ولې چې پاکستان کې د یو سیز ته پرډکشن اسم نه کیږي مطلب ته دغه نشو کولی د هغې سه پرډکشن چې کولی شي هغه ډېر په مشکل د هغې پرډکشن کولی شي هغه شان نه کیږي نو بیا به داسې کار وشي چې بیا به موږ په صوبه اسمبلی اسمبلی عموم خپل کینډیډیټ درو او لړاو به او ان شاء الله تعالی دې ته موږ ته پته مو لګي چې یار موږ څومره اوبو کیو زموږ د پارټي کوم ځای ته رسېدلی ان شاء الله تعالی. ان شاء الله سر کوچرې کومي سمولي اونو شو صبح شو نو تاسو به صبح یې بالکل زما صبح یې اجرې کې ان شاء الله خپل لکینه بوجرې کې ان شاء الله تعالی او ان شاء الله تعالی خيري د دې لکه موږ مخکې خدمت کړی دوه یوت ان شاء الله تعالی دا الحمدلله مخکې ما سره اوس ما سره دې ماشاء الله او دې سره ما ډېر منډه تر دې مواله او ان شاء الله تعالی په دې باندې د خپل الله کی خدمت کو ان شاء الله ضرور بونګو درېګو د اشتیاق ته. ها جی دار ته وایي چې چرې کومي اوس وای دواله یو زه شول نو تاسو به کومي کانټیسټ کوي کنه صبح به ان شاء الله تعالی کومي ته ټرای کوو چې کومي ان شاء الله وکړو او چې بیا نور زما سنگ چې کوم دې زما سنټرل چیرمن چې کوم دې جاوید مشتبه چې هغه سنگ غواړي ان شاء الله هغه شان بکو خیر ان شاء الله تعالی ما ته د نور پټو نم دعوت راځي لګیاري د دې پټو نم ته اوس مهم چې کوم دې دعوت دی او هغه ماته چې سنټرل ایگزیکټیوز دا غي راځي دا غي چیرمنان چې کوم دې هغه وی چې راځو تاسو سره ملاوي ګوسم ماته بار بار فون نه راځي تاسو ته مهم خولو خو ان شاء الله تعالی هغه وی چې یو ته دل درازو ټول کې عادت تل ترازو ته اون سره جاینینګ اعلان وکړه خو زه اوس د فرسٹ ډیموکراتیک فرنٹ چې کوم دی دا زما د کور پارټي و ولې چې دا ټول دی چې کوم دی زموږ د داس خلکو لکه چې کوم دی زه څنګه د آرمی نه چې کوم دی ریټایرډ شوم او دې سره شامل شوم زه سره ای سره ولاړ یم او ان شاء الله تعالی امید دی چې ټول عمر بونګ سره ولاړ یو چې زه کې کار پروت یم د نوخ کار ان شاء الله تعالی خو ما پسې غیر نور مګ دی ولې چې زما بیسیکلی چې کالج کې کوم پارټي و ما په کالج کې چې کوم دی پولیټکس کې موږ یې سېشتا نو هغه کسان ما په ډیر لګیدلی چې یار بیسیکلی ته دا غزې نه خو دا ټول لا بیسیکلی پی ټی ولا چې موږ دا ټول لګیدل اشتیاق ان پی او دا عوامي نشل پارټي کې اورډر دا چې کوم دی خالد وقار مخ کې پیپلز پارټي کې او دا چې کوم دی بیا جی یو تر اورې دو
او بیا ان پی کی مو سپیکر سپ سره چکم د دمن تړې والی په ان پی کی کړی دي دا چې نور کسان چکم دي هم دا چې چکم دي په نور پاډو کې چکم دي دا غي شامل شي وي دي موږ تر څو پوره خپل کانسټنت باندې پړونګ چکم دي بون شي ول تر راغو ان شاء الله تعالی اف ڈی اف چکم دي بیا به ان شاء الله تعالی ضرور په علی پسو به سم لیک ان شاء الله سره ودی ته به ودریږي کومي یونی به کومي کې ان شاء الله ولوم والی اګه چې تاسو څخه چانس ملو شو تاسو بل پټه راتلو اوسه سیم کنه ستې یو دا خو بیا هغه اپورچونیست وي نو دا دی چې سینوم دی مونږ خو چې کوم دی لا په دی فیلډ کې نیو یو او ان شاء الله تعالی داسې څه خبر نشته چې زه بل پارٹی ته واړم یا چې کوم دی دغه شی زه ان شاء الله تعالی په خپل پارٹی سره فرسٹ ډیموکراتیک فرنٹ سره چې کوم دی شانه بشانه ولاړم ان شاء الله تعالی اوس چې هر څه کیږي ان شاء الله تعالی بس کیږي به موږ بیا دی جو به خلک یو ډیره مهرباني شکریہ جی دا کرنل ریاض احمد خان چې دا ایف ڈی ایف مرکزی رہنما دی دیسره زمونږه خبرې اترې تاسو ووري دی په دې خبره تاسو نه اجازه غواړم د الله پاون